کله پختنی مور پیداوي پختنی لوري تد یو پختون بابا عزت و د غیرت پشا استاد هر قدم سر زنجیر د احتیاط خو یملال پیغلی دا پکو مشاړو سر شولې چا درته ویل چې ځان له یار د مینې ونیسا دا خود پختو پختونولۍ قانون کې جرم دی زچ یار دی ونیو بیا هم خبره پټوا یا خو به د ورځې اشارې وي یا د شپې دیدن وی بګنګوسي خو ستا د کور خلک خبر نه وو سترګې په کلي د پښتو کې غړولې شوې پلار دې په پیرۍ کې شمله جګه ګرځولې شوه مور دې د نکریزو رنګ ویښتو له ورکولې شو رونو دې کاږه واږه ګامونه اخیستلی شو خویندو دې همزولو سره ټوکې وشتې کړلی شوې خو پیغلې چې یاري کوي نو سمه جواري کوي داو کې د هوس د خاندان عزت مو بیلی ستا په مټیستوب د کورت لخو قیامتو سم ستا په مټیستوب د کورت لخو قیامتو سم مور دې د سپین سر ویښته په لاسو شو کولی دي پلار لدې د مخ ګونجو کې اوښکو قوتي جوړ کړه رونه دې د کوره بهر تلې نشي په ستر شو خویندې دې اوس غلي غلي ګرځي لکه تورې وي تا خو لکه واړه خاندان د خاورو لاندې که اے نو راته ووایه چې ستا انجام به څنګه وي دا د پښتنو وطن دې چرته پټېدلی شي یا خو به سر وخورې د خپل یار سره به خاورې شي یا که مو نیټه نه وي پوره او ژوندي پاتې شي دغه ستا خاوند چې څه موده مخکې د یارو دی چې د ځواني نه چوړ کړي بیا به درته ووایي ورکه شي مټیزې زه دې هسې در په در کړمه خویندې به یې هم درته په سپک نظر کاته کوي مور خو به یې هر وخت پچموزې کوي تا پسې ستا بچي به یاد وي د مټیزې د بچو په نوم څوک چې درته ګوري وایي به دا هغه مټیزه ده دا پیغور به ټول عمر له ستا د غاړې أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين